اوس زستاسو ملاقات لکه ملاقات چې دی کنه زما مور سره کوم تاسو سره ملاقات کوم ډیر خطرناک بنده دی دومره خطرناک بنده دی چې بس الله دې پکې خیر واچي ځکه چې دا ډیوټي ما ته حواله کوي یار داسې حساب دی عابد وی چې تلل شنو ما یار د خدای نیک بخته دا دومره دنیا دی رو غوخته نو خیر دې دیم رو غواړه کنه وې نر ور دی کې دې نیم نو خیر دې که څه چلو شو یا څه کیسه می څه کنه لکه ورانې راغو کنه لکه مازغو کار پرې خودو نو لکه مهرباني وکوي خیر دې زما مرسته وکي او داغه به زکنه کوي چې دا خو باسې مازغه خرابي کنه نو ما ولاد ایمان ته خیر کله غلا کېنه کنه چې شاکه ورا غواله به دلته په یو خبره بیخینه پیږي وایم ستاسو ته ټول خزونر مولا په جنتونو کا د فلمینو اکټر دی د سی ڈی اکټر دی ډیر پخوانی اکټر دی خو خپل نوم پیدا کو او ډیر لګو ورو کې خپل نوم پیدا کو جګړ مار دی یو پنسای اکثر اوچتای اوس اوس بزدا سي کار کوم زبور سره اوس سړي ګرځوم چې دا پنسه ولخ کته کوي ځکه چې نمنې بيخي د چا نمنې ما وته ډېر مينتونه زاري کړی چې خیر دی خو وروره زه په یو پويګم نو دا دې چې تکړه سړي دی خطرناکم دی او بس مړه نو خپي پوي خو بس سړي د تويمه نو زه راغواړم مالک سړي لته دی وره پوري وروره سوي را رسیدلې دی او دی وره پوری شپګته ته نه راولی ځکه چې یو تن سره غن راځي نو زه سټیج ته غواړم ډیر خطرناک بنده محمد حسین سواتی السلام علیکم وعلیکم السلام اسی تاسو نه لکه بل بادرنګ سجو راځي چې تاسو لګ دې خورا شي دا خلک جی تاسو سره لګ ملاقات کول غواړي جی ا سواتی صاحب جی یو څه تاسو نه دنه کوم تاسو نه رانه کې نه جی صحیح تاسو نه دي دا څه د جنگ جګړې خبره نه ده جی خا خا او جی نو ما دا تپوس تاسو نه جی کولو کنه جی ولله تپوس هم د نکو کنه نو جی کی دم داسې دغه تبا کول आवाज دی چې اوس د اصل می غوړي چې منډه کم خو منډه څه شان د تبیل دی سمې د تبیل دی او ویلی دی ویلی دی بالکل دی ویلی ما مکمل دی ویلی نو جی جی ما کوه وایا کنه خو دا تمه ما کنه نو څه ولې ته نه جی دا ما ته ما دي ته مخ خبره کړې و چې د مازغونه تیز دی تیز دی خدای مولا خدای بیخت دی بل عبد وباسا ما تو ته لارشه نو زیرو لګلم خیر دی جی خبس وایا او یم بشو ما ولې لم خام خابه ویم وای خو بزما غ پلارم چې سټیج لراغلې ما نو ما دا خبره کوله چې تاسو خو جی ملاله کډیرو فلمونو کې کار کړی دی کنه جی جی او جی او سیډي کې خو دې بلاشه کار کړی دی کنه جی سلګ ډیر او اسی یو تپوس مې نه دا کوله چې کردارونه خو تا ډیر کړی دي دومره دنیا کردارونه دي کړی واه واه خداسه سداسې یو کردار چې ستا ډیر زیات خوخي کنه بس چرته ګندګيري بس هغه می خوخي کنه اوسې خوندو کو نه جی لکه کچرته ګندګيري نه او پاکي بیا مزه نه راکې اوسې خوندو کو تاسو چې دي خورا شي خیر دي چې ملمنو سره لګجو خطرېږي کچرته منډه د عوامو چې کنه لک نږدې خو یو کنه جی نو زه خو ماجی که چرته د یو فلمي ډیالاګ لګ داسې خطرناک غونته او داسې مزي بلکې کوم خطرناک نه می خیر دی جی هم داسې ډیالاګ وای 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 او ترګا نو ولاله ماجی ولاله مدلته ولاله کدي سړی ټمنه واخلا کوم سړی ټمنه او ته دی په حکم د نه پورې حکم د لا داسوک دی جی ما خلک ته جنگي خان جنگي پنوم باندې پیژنې ولی چې حل کر په دې خلکو باندې سخت راشی نو دوم دا یو چغه وباسي شي جنگي خان چرته دي چرته دي چرته دي
که څنګه په حکم دل څوک دی په حکم دل جی دا یو دی کم دی جی دا دی بر دی بل دی خمال کجی زه دی یاد کم زه خود یو رول مال کزه دی یاد کم نه خطا لا ادغه یا مخا په حکم دل دا خدای په حکم دل دی ویل کنه جی ما جی دا خبره کوله جی تاسو راشه کنه جی خیر دی خدای نظر شو چاکلیټ نه خورو کنه ما خوته چاکلیټ نه خورو کنه خجی دا خو جوش وکنه جی یو بل تپوس د نکوم جی خلکم وای کنه جی خیر دی جی وای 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 شکر الله نه دی بیام کنه ما ویل جی کنه چې دا یو پنسه دی هر وخت چې تکلی کندې کې څه چلې جی دا ګندګیری ده کنه خکلا لو خکل چې په مزه خبره نه چي کوله په دې نه پويږي نو پويګه به کنه نو خیر دی لکه په مزه خبره هم کوي کنه جی ته مې مازه خرابې کنه نو مازه خیر دی نو ته خراب به څه خراب شي جی خیر دی کنه جی دې نظر شنو خبره هم د سره په طریقې نه شو کوله په غضب اولې دی جی نو ما دا ویلی جی کنه جی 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 تاسو خو جی آها یرا یرا د سواتی आवाज کوم کانه ووري دا ها نو ووره کته راشه کته ودیږي زه خو هم زه دا کانه راته نه کیو چاته ځانته ما ځانته هم کانه نه کی خو کانه شروع کښه زاش مې دای مې دمه دمه ته قربان شم وجه بجا بجا جا جا هي تاش مې دا مې دمه دمه ته قربان شم بس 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 دومره مفر کیګه دین مخ کی بل خبره دیو کا نو کوا بالکل کوا ته اجازه ته ولتی نا مازغه می خرابېږي خوشو کومنو یاده نو چې ته خدای نه نه وره جی جی دا دنیا ډېر وړه ده وړه ده جی وړه ده اوس زمانه ته ډېر لري پوری دی بالکل رسی جی دسی زنو راغاتو داخل څه د سلوختې ماشوم نیم چستا په لاو باندې به ودشم نه مو دکېږي ما ته د پښتونستان نه هندستان ما جوړوا نه جوړو جی بالکل اسی د خپل ځان را باندې ژوندې مې سيزا نه بالکل جی ولې ته صفا صفاره ته دوايا جی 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 جی